السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ درنو وقدر مونو مسمعانو رونو او خوئندو واره مچ استاسو مخه تا دروځي په حق له سو مهمه مسایل وړاندې کوم لومړی مسأله دروځي مساحبات پيشله مې کول د پيشلمه ورثه کول پروژماتیکي بیړه کول پکجورو جماعتي کول پروژماتیکي او روزي پرمحل دعا کول صدقه ډېره کول د شپې په لمنځونو کې ډیر واره کول د قران کریم تلاوت کول عمره کول سوک چې درتا کنزل بدردوای هغه ته روژیم ویل دا قدش پیپلټنه کول په اخری لس شپو کې اتکاف کول دویما مسأله آیا پروژه کې په حرام او نراوه خبرو باندې روژه فاسيديږي جواب دا کارونه روژه نه فاسيديوي لکه د روژه په اجر کې کما دراولي او د دې خبر امکان هم چې د روژه اجر مکمل لمن زيوسي درېمه مسأله د رمضان په میاشت کې د سيګریټ سکلو حکم د سیګریټ سکل پر رمضان او غیر رمضان دوانو کې حرام دی او د هرشي سکل خپل حکم لري بل خبره ده چې سیګریټ سکلو شاینو کې داخلي او ښاک رمضان کې حرام دی هو د دې سکل حرام او سربیره انسان ته زیان هم رسوي د دې اندا معلوماتي چې سیګریټ سکل دروځي ما تاول سربیره ګناه هم ده سلام پر رمضان کې لاړتي راول حکم پر رمضان کې دروځي دا لپاره لاړتي راول باک نه کوي د واده د مشقتنه او بدی وجه چې د دیني ځان ساتل لري پنځمه مسأله د روزادار لپاره پرمضان کې اعلانبل د روزادار لپاره پرمضان کې اعلانبل باک نه کوي دغه لپاره دا هم روا دي چې په کوم او هر ډول لامبي او او بو کې وو په وهي خو احتیاط وکړي ترڅو د هر لاري او بهړي د دا داخلي نشي شپږمه مسأله پرمضان کې د بلغم تیرول احکام کله چې بلغم د خلیل لارې خېټې ته داخل نشي په اتفاق سره روجه وسره نماتیږي دا په مذهب کې یو قول دی هیڅ اختلاف پکې نشته دی او کخلی ته ورسېدل به تیر کړل په دې کې د اهل علم دوه قول دي ځینې وایي چې په دې سره روجه ماتيږي او خوراک اسخاک باندې قياس کوي او ځینې وایي چې نماتیږي بلالو باندې قياس کوي خو مهمه خبره دا ده چې د مړې لارې دی د بلغم تیرول کوخه نه کوي کوخلی تا را ور رسیدل باید وی ورځوی کورژوی او کورژنېوی روجو سره نه باتي روجو سره ما تيږي انا ما تيږي دا دلیل ته التيال لري او م مسئله دروځو ډولونه لمړی واجبي روجا یا فرض روجا دویم نفلي روجا آتاو م مسئله دروځي پر محل مسواک وهلو حکم مسواک استعمالول دروځدار لپاره د نورو سنتونو غوندی او سنت طریقه ده په اول او اخر د ورځې کې استعمالول جایز دي نهم مسأله کدوږي پر محالي او داس کولو وخت کې او به خلیله داخله شي څه حکم لري سوق چې غسل کوي یا خلیته یا پوزي پوز ته او باچوي او به اختیار یې مریتوب داخله شي روځي نه فاسيدي ورسره لسو مسأله دروږي فاسيدون کې کوم دي پدې کې هغه سوق معذوره دي چې ناپوهوي یا هېرون کوي یا یې سوق مجبورہ کړی لومړی په قصدي توګه خوراک او ښاک کول کو کو څوک په هیره سره خوراک یا اسخاکو کړی روج نه فاسيدي دویم په مباشرت کولولو یا غیغا خیسلو وغيرها سره د منی انزال دریم حجامت په واسطه وینه وېستل وي کوم واینې وغيرها لپاره معمولې وینه وي وېستل شي هغه باک نه کوي څلورم خیکول قصن خیکول پنزم کوم واجبې روج نه وله پرمحل کورواله وکړي مغلزه کفاره باور کوي یعنی یا به غلامه زده وي کو كو دانشي کولای دومشي پر لا پاسی او جی بنسی خدا کارهم نشه کولم بیا بشپیتو مسكونه د خوراک ورکویم سپغم هغه سچي د خوراک او صحاک په معنا ویل کړی تغذیه پیشکاری وهل کله تغذیه لپاره نه وي بیا پری نافاصی دیږي هم د هیز یا د نفاذ نارغی او وینه خارجدل یوه لاسو مسأله دروژي مکروحات کوم دي ل اړتیا پر د خوراک خوند سکل پخلا او پوزي منځلو کې مبارکه کول یعنی او بزن تا ډيره را کاګل دولسه مو مسأله د نيت کولو ډولونه ده د فرض رجول لپاره د شپې نيت کول لازمي دي یعنی د سهار لمغکي او د میاشتي داخله د ټول سره نيت کول کفایت کوي او د نيت کول زايز لري او په نيت باندې تلفظ کول بدعت دي د نفري رجول لپاره نيت کول د ورځې په هر وخت کې نيت کیږي خو اجر به د نيت سره شروع کیږي دیا له ساو مسأله دروځي پیژندنه سم د لوغت لمخي بندولو ته وایي په شرعه کې د ریختنی سباره خطر نه تر مرګ بي دوپوري د خوراک او اسخاک او د ټولو روزه ماتون کونه د ځان بندولو سره د الله تعالی باندې کېول سوال له ساو مسأله د رمضان مې شي دروځي نیولو شرطونه کوم دي لمړي اسلام بالغ کېدل خو ممیز او هو خيار ما شوم با روزونه ولته حاصل کیږي اولی به ورته پروجونه ولو امر کوي عقل درلودل د حيز او نفاس نه پاکواله مقیم بوي په با مسافر باندې روزه فرض نه ده خو کوم شقت ورته نه وي روزونه ولو ورته بهتر دي د رسول الله صلی الله علیه و سلم د عمل دی وجنه او د دی وجنه شي زمو ورسره ډیر ژر بریکی او دا چی مکلف انسان تباهم اینده کی آسان وي او دروځي فرضيت فضیلت ور سره هم رانیول کیږي شپږم صحتمنبوي پنځل سم مسأله دروځي رکوونه لومړی رکونی نیت کول دویم رکونی دروځي ماتونکو شانو څخه ځان ساتل شپارسوم مسأله په روزه کې ناروغي په دوه ډول ده لومړی هغه ناروغي چې دخه کېدو امید یې نوی پدې کې هغه بډا هم شامل دي چې دروځونه ولطوانل دي په با د باندې رجاله سیمه ند لکهن د هر رجې په بدله کې د یو مسكين ته خوراک ورکړي یا خوري د ورځو پشمیر همغه عمر مسکینان اجازه کړی او د غرمې یا د ماخام لورې د ورکړي او یادې مسکینانو ته په جودا جودا وختونو کې د ورځو مطابق د غانه مونې مای پیمانه ورکړي چې ونیو کې لو غنم دی اوخه خبر داد چې د وخت و غیره خوروا ورسره ورکړي دوی مه هغه ناروغي چې د خکېدو امید لري کېږي د کی حایزه او نفاس او تی ورکون کې زنانه او مسافر هم شامل دي نو دوی چې هر سمرولوجي خړلې وي کله چې خشي د هغه مطابق د روزي ونيسي کلهخه کېدون مخکې مولشي نو روزي ترې ساقتي روزه در رمضان میاشل در سره یا د شعبان میاشل دیر روزه پورې کېدو سره ثابتي ولسمه مسأله په هیره سره خوراک اسخاکول سوچ په هیره سره خوراک اسخاکو کړی باک نه کوي روځي سعیدا خو کو د خوراک او اسخاک وخت کې ورته وریا شي چې ډېر او جده په هغه لازمه ده چې لازم مړی وي یو بوي باید وي ورزوي اته لسام مسأله پر رمضان کې د میک اپ سامان استعمالول حکم هغه څه چې د مخ کولا ور سره کیږي لکه صابون کریم او غیره چې ظاهر پوستکي پوري تړول لري چې زينه له هغه سره نه کریزی لګول او میک اپ او غیره کول دي دا د دا رجودار په حق کې هیڅ باک نه کوي استعمالول شي نو لسامه مساله پروژکی د سترګو چکه کی سیمارولو حکم دروځدار لپاره رانج یا د سترګو یا د غغونو چکه کی سیمارول سبق نکوي اگر کو مری کی تاریخواله هم هیڅ کړی زکه چې دغه خو خوراک اوس خاک نه دی والسلام علیکم و رحمت الله و برکاتو